د میدان وردګ ولایت سپورت او بدني روزنې امریت له لوري د وشو اتم پړاو سیالۍ ترسره شوې. یادې سیالۍ چې د مڼې ګل تر عنوان لاندې وې د هیواد له 10 ولایتونو څخه پکې 108 تنه ورزشکارانو ګډون درلود. په دغه سیالیو کې دا د وشو څانګې سیالۍ دي چې د 10 ولایتو ترمنځ دي. 108 ورزشکارانو پکې اشتراک کوي. دغه لوبې هر کال یو دور نیسو په نامه د مڼې ګل. نو دغه اتم دور ده چې د مسابقې نیسو د ځوانانو د رشد و ترقي په خاطر باندې. ورزشکاران چې له بېلابېلو ولایتونو څخه یې په دې سیالیو کې ګډون درلود له مسؤلینو د یادو سیالیو د ترسره کېدو په موخه خوښي وښوده او زیاته یې کړه چې دوی هڅه کوي په ولایتي او د هیواد په کچه سیالۍ ترسره کړي. به خاطر جوان‌ها بسیار رول مهم داره که جوان‌ها رشد بکنه، جوان‌ها از کارهای خراب دست بکشن. خیلی اهمیت داره چون که ورزشکار هستیم می‌خوایم در رشد خود موفق باشیم و یک سربلندی بر افغانستان و ملت خود داشته باشیم. دا موږ لپاره ډېر ګټور دی چې موږ پکې جوړېږو ولایتي مسابقې دي چې موږ ډېر تقریبا ډېره فایده کوي نظري مسابقې د تجربه کې واخلو. ټول یې ډېر نیولې 2-3 ټیمه تمرین کوو سهار ماښام ماخوستن مثال سهار سپارینګ فایټ کوو ماسپښین دویش کوو. مسؤلین وایي چې په دې ولایت کې په نورو برخو کې هم ورته سیالۍ په لاره اچولې او په راتلونکي کې هم پلان لري.